نماتا پدی افسوس خورازی چې د پاکستان غوندې ملک د شی فلسفه غختل دا یقینی یو بکواس ده. دا غی وجه دادا چې پاکستانیان تر اوسه پورې په فلسفه پوه شوي نه دي، نو هغه په باب د دین کې ګویا کې فلسفه څنګه غواړي. اول خو د پاکستانیان ځان فلاسفر کینو بیا دی وایي چې پلانی شي کې څه فلسفه ده، پلانی شي کې څه فلسفه. دا غریبان د پشکال ګیدړان چې دي دا په فلسفو باندې څه پوهیږي چې روژه کې څه فلسفه ده، هغه ته وایه توپ جوړولو کې څه فلسفه ده، ایټم بم جوړولو کې څه فلسفه ده، او ایجاز جوړولو کې څه فلسفه ده، بحری جاز جوړولو کې څه فلسفه ده. دا ایمان پیدا کړي فلسفه او سینس دې دپاره دی چې ته توپې جوړې کې، ته ټینکونه جوړ کې، تا وی جازونه جوړ کې. راشي جی روژه کې څه فلسفه ده، دا خوله ووهئ چې څوک د فلسفې نوم والي چې دا مخ پې په بلا واړه وي. ځه خدای دې خوار که، دې خولې ته دې وګوره، دې بت ته دې وګوره، ته اوس مانه د فلسفو ته ته په فلسفه پوهېږې. نو دا روژې راغلي دي او ډېر خلک چا ته کیدني ټربلونه شروع شو، روژې پې ډاکترانو معاف کړې. څوک روژې خوراک دپاره لندن ته لاړ شي، څوک امریکې ته لاړ شي، څوک پکې فلسفې لټوي چې فلسفه دې راته ونه خوده، روژه نه ساتمه، زموږ ملک په دې قهر اخته دی. نو عزیزانو، مولانا تانوی رحمت الله علیه ته یو سړی راغی، هغه ورته وایي چې جی په دې روژه کې څه فلسفه ده. هغه ورته وایي چې لویه فلسفه درته وښیم او که وړه، وایي چې جی لویه راته وښایه. وایي لویه فلسفه په روژه کې دا ده چې د خدای حکم دی. څنګه د خدای حکم دی؟ وایي الله ویلي فمن شهد منکم الشهر فلیصم. دا میاشت چې په چا راله او اهل د روژې نیو بسا به روژه نیسي. خدای ویلي خبر نه یم چې ولې ویلي، ځکه چې خدای د دې کائنات مالک دی، مونږ ټول د خدای مملوک یو، او مالک ته هر قسم تصرف په خپل ملک جایز. هر قسم ستا پټی دی، که ته په پټي کې جوار کرې روا دي، که غنم کرې روا دي، که شوتل کرې روا دي، که اوربش کرې روا دي، که بادرنګ کرې روا دي، که پیاز کرې روا دي، خو ستا پټی دی چې هر څه، او که ایس پکې نه کرم تا ته روا دي. څوک دا نشي ویلی چې ستا په پټي کې تا پیاز ولې وکرل، یا تا بادرنګ ولې وکرل، یا تا ټیپر ولې وکرل، یا تا اوږه ولې وکرل، دا څوک نشي. نو کائنات ټول د خدای ملک دی، او الله ته په خپل ملک کې هر قسم تصرف جایز دی چې څه په پکې کوي. نو مونږ یې ملک یو، که ووایي چې هلکه سهار نه تر ماښامه به روټۍ اوبه نه خورئ، مونږ وایو چې ښه چې اوس مونږ دا مجال لرو چې خدای پاک ته ووایي چې ولې ولې به نه خورم. داسې ویلی شئ تاسو خدای ته خبره کوئ. نو چې هر کله یو انسان چې تا نه حیثیت اوچتي او تا ته یو آرډر وکړي او ته د هغه حکم ودولي نشې کولی، نو د خدای غوندې ذات ته ته دا ویلی شې چې ولې نه به خورئ. ټیک ده. نو لویه فلسفه په روژه کې چې ده، هغه دا ده چې روژه د خدای حکم دی. اوس خدای محبوب دی او ته عاشق. نو عاشق سره دا مجال نه لري چې هغه د محبوب په حکم کې وایي چې ولې ولې پکې نشته. عزیزانو، وړې وړې فلسفې پکې نورې ډېرې. یو راز په روژه کې دا هم دی چې ته سهار نه تر ماښامه پورې اوږې او تږې، نو تا ته به د لوږې احساس هم وشي او د تندې احساس به هم درته وشي. نو چې بل محتاج راشي او تا ته ووایي چې اوږې ما، نو تا ته به دا احساس وي چې اوهو لوږه ډېر خراب شی دی. تېرو ورځو کې ما چې روژه نیولی اوږې شوی هم څومره تکلیف راته داسې به ده تمي، نو د هغه د لوږې علاج به وکړي. سړی راغی او درته ووایي چې تږی یم او په تا تنده په روژه کې تېره شوې وي، د هغه د تندې احساس به وي در سره، نو د هغه د تندې علاج به وکړي. کم تکلیف او مصیبت او مشقت چا په تا تیر شي او هغه قسمه محتاج درته بیا راشي، نو تا سره به د هغه د احتیاج فکري او د هغه د احتیاج د رفع کولو کوشش به. دنیا کې انسان یوازې دې له نه دی پیدا چې خپل ضروریات زندگی به پوره کوي او شپه ورځ به خپل کارونه کوي، بلکې انسان دې له پیدا دی چې هغه به شپه ورځ خپل دومره کوي چې وخت یې تیریږي، بلکې شپه ورځ به پردي کارونه کوي. شپه ورځ به پردي په کار راځي، د محتاجو په کار به راځي. که ستا خوله د چا په کار وي، که ستا منډه د چا په کار وي، د هغې په کار. انسان غرض هغه دا دی چې دنیا کې ته د چا په کار راشي، ځان له منځونه کول او ځان له ګټه کول او ځان له خوړل او څکل، دا د انسان کمال نه دی. د انسان کمال دا دی چې هغه په خپله ټیکي او د بل په کار راشي، په خپله نیکي او د بل د نیکولو کوشش کوي. تاسو یوازې دې له نه چې جمعې مونځ ته راغلي یئ دلته مثلا
او ما منزو نا نا بلکہ تب دبل دمونز گزارا کولو کوشش کہے چھے بلم دی جمعی منزو کی بل منز دیو کو دبل دمونز گزارا کولو کوشش پلا دی روجہ ونیوا دبل در روجہ کولو کوشش بکے چھے بلم روجہ ونی سی چھے وینر ذکر چھے دا اللہ پا عظیم قہر بگرفتاری آغا خلق چھے چا دا رمضان روجہ پڑے پا رمضان کی چھے چا روجہ او خورا او تپوس دیتے ہو کو چھے ولی بھی او خورا او وی چې خمه وکړی روجه خواغه سوګنی سي چې روټای ورکرنی دا سړی پټکی کافر شو خزه په طلاق خیال برخه کتا سو خیالو کې ډیر روجی نه نیسی سنداوم رغټ بې تنه نه به کوئی تور غر پنا کیږي روجی بن نیس ولا لکه روجی به تنه سي چوړه در کرن په خوا زمانه خلقو به ځکه نیوي چې هغه کرب وړنه عزیزانو دې د پاره اوس اسلامی حکومت پکاره اسلامی حکومت وې او دندا د اسلامی نظام پلاس کې وای اسلامی حکومت سردا شې لازمی دندا پلاس کې سړی راوستو جما ورته چې روزه دی ولې خوړو دوی چې خمه وک نو اسلامی حکومت باید رو کی چې دنه سر کلم کوي با جلاد بولاړي او دا سر بتي وي ولته بتي سر وغورځي چې تا دا څنګه وي چې خمه وک چې روزه مې وخړ په پاکستان کې که غریب سړی روزه وخړه اغه له پولیس ده بازارم تیرا ټول شي وہی ہے ټکی ہے شربئیه رسواکئیه الا روجه خور ده الا روجه خور ده الا روجه دا خانان او نوابان سو فیصد روجه فارغ یو روجه ننیسی یو په دې صدر کې وګوره یو موټلونه کولای په یو بجت جان هوټل سره موټرې چې ولاری او سره په کې هوټل کې دننه ناشتی ده په یو بجت څه کار نو دا عام روجه فارغ دی هیچا مو نه شرمول او نه رسوا کړه او نه رونی وا او نه بی عزت کړه ده که چې خان دی یریږي غریب کده بده ورځی روزه خوړه مزدورو پیته اوچت کړو او جبه بار او ته هلاکې ده او به اوس کله دا دنیا رونی سیالا روزه خور ده اله روزه خور ده تاسو وای په ایمان چې تاسو ته نه دي معلوم روزه خور تاسو ته نه دي معلوم دا زناکار او پلید تاسو ته نه دي معلوم دا شرابیان مونږ ټول ته معلوم دي چې شمپوشي کو اغماس کو نظم عزیزانو ایمان دا پیدا کړي چ غریب لا الا غ سپیڑا ورکوا چ مغ سپیڑا مالدار لم ورکولش یو سنڈام پاغ سپیڑا والے شنو کبیا چیلی لے ورکی نو خیر دے چ سنڈا تا پکا گو سترگم نہ شکاتے نو چیلے موا دا زان نہ مولیاں زمون مولیانو کیا دا عادت تے دا شیخان تا سوچی جی درو جا خور ایک کا ہے مرتا دا کہ ورتا خان را والی جی دے خان رو جا خان صحت بے خنی کنا صحت بے خنی خان ڈاکٹر رہتے ہوئی او جی ڈاکٹر رہتے ہوئی تکلیف تیرا خان خب یا خیر دے کہ غریب ورتا ہوئی چھے ڈاکٹر نہ چھے اسمان نہ رات آواز شوئے مرکے دم ازکا میں اخوڑا نی ملا منی او نی شیخ منی تاسو پوش ہوئی پا خبر ابا نظم عزیزانو خدای لبا س جواب ورکوئی چھے پر نری ورخ باندے دیر زر ورماتے گئی او اگر خبر سرمایہ دار تا نشے کوئی خدای لبا س جواب ورکوئی عزیزانو روجا دا یو فرضی عبادت تے او بیا دا ٹولو عبادتونو کی دا یو نرالا ہوندے عبادت پنز فرض دی چاہی کی یو فرض روجا دا نورو ٹولو عباداتو کی ریا رات لیش منز کی ریا رات لیشی چی دے دا پارے کیچے خلق راتا خسڑے ہوئی حج کی ریا رات لیشی چی دے دا پارے کیچے خلق راتا اجی سے بوئی زکاة کی ریا رات لیشی چی خلق راتا ہوئی چی دیر لوئی سخی دے خیال امراغ ہے خیرات کے ریار آتلے شی لکا آگا ورزے دا اس اوڑے دے پاس پا کوٹا خو سوک کے نستے نیش نور دے گرمی دا نو ما تے چی جی دل تا پاس یو برنڈا جوڑا کئی نو ما ورتے جی برنڈا پاس جوڑو لو باندے خو 50-60,000 روپے لئی نو وی چی دا پیسے با 50-60,000 زو لگو ما خو بیا پاس پی زمانو مو لکی چی تعمیر کردہ پلانے نو ما ورتے چی عزیزہ نم لکل پستا گران ندی پدے ٹول جماعت نم لکل چپلانی جوڑ کرے زبا پہ دوکا شما ہوئے بے چپلانی جوڑ کرے خوخدہ ہے خوپے نے دوکا کی تا کتبہ با پہ لگے چھ تعمیر کردے فلانے نو خدا سر بدی سے حصہ نہیں قانون دا دے چھ کم مال چھ تد خدا پلار کے ورکا ہے نو دا سے پچے ورکا چھ دے خیلاس باندے ورکے چھ دے گس لاس تم پتہ ہونے لے ماتے مولانا صاحب دا دا شوشا زمانہ دا زما نوم لیکلی خلق کو به مې یادی کنه چې پلانی دا چل کړی مال پارام کې نه زاړو برانډه نه جوړو
مال دا مالا چه کم خلق رازی دا پا نور دیر خوشحالی چه ناست الہ تبا ما تشی چه خولی تیوزی خیال امراغ جی مال دیل بدا سلیوانے پیدا شی چه پا خیلاس بیور کی و گس لاس تب ام پتا نہیں خطا خدا کہرانا جوڑا حالانکہ عدل دی جمعی مستم رازی اس با بارناس کی چر تب احرانا جوڑا نہیں زمازی زاد ذوق دا پیدا کول پکار دی چی پل سے اتارو رہ گزر کو خبر نہ ہو پل سے اتارو رہ گزر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو نہ وضو جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے آتے ہو یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو دا سجدہ خپل محبوب تاو کچھ دے سر تا دیم پتا ہونے لے تا سو پوچھو جی زما دی دانو خدا ہے ستا پارشی دانا بنا دے وغا گوری چھے تا چوکڑا آگا تا پتا ندی خیراتونو کم ریا رات لیشی کے دیشی سرے دے دے پارا کئی چھے خلق رات سخی ہوئی روجا واحد عبادت تے چھے دیکھے ریا نشی را سپتہ لگی دروجے اور از داو ز روجہ داری موکا کوجا میرا تا تسپتہ غسل خانے تا دا لمبا پنیت ننوزا و دننو بوس نیر تلار شاو دا لمبا پنیت ور ٹھوپکا و خواب مڑا خیٹا پکیو بوس کا چاہتا سپتہ لگی کہ او خرین اومم چاہتا پتہ نشی لگے دے سراد دے چھے سوک در باندے نخبری گیا تاو نخورا نو معلومی گی چھے دا خالص دا خدا یارا دا چھے دا خدا یارا دا نو دا خدا غیرت اس گورا وَلَخَلُوفُ فَمُّ سَائِمِ اَتْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِن مِسْ اللہ وی دا روجدار سری دا خلے اغا وگم چھے دا آمات دا مشکو دا عمبرو نمزیاتا عزیز دا روجدار خلے کے چھے کما وگم پیدا شی آمات دا مشکو دا عمبرو نمزیاتا عزیز اللہ دا وجہ دا چھے امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھے پر روجہ کی با مسواک نمگی زکر چھے دا دا روجہ دار دا خلے وگم دا خدا خواخ دیر دے مسواک نمگا چھے دا وگم لار نشت زما عزیزانو تاسو اندازہ ہو کئی اس مسواک نمگا دا دے امام شافی مذہب دے دے امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چھے دینا مراد اگا وگم دا معدی دے چھے کم دا لوگی دا وجی آپ مسواک نزی لہذا روجہ کی مسواک مگل پکار امام شافی وجہ آگا ہوئی اور امام ابو حنیف دا ہوئی عزیزانو بلا عرض کوم پا قیامت کے بعد طولنے کو عجر و ثواب امت محمدی تا دا ملیکو پلاس ملائی واحد عبادت برو جائی چھے دا دے عجر با اللہ پا خپل لاسور کئی منزو نا دی حج دے زکاة تے خیرات تے وغیرہ وغیرہ دا دے طولو عجرنا چھے دی دا با اللہ پا قیامت کے دا ملیکو پلاسور کئی اور رو جو واحد عبادت تے چھے دے عجر با اللہ پا خپل لاسور کئی دا چاوے دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے ما تا خدا ہوئے دا حدیث قدسی دے ما تا خدا ہوئے چھے اصوم لی وانا اجزی بیہی اے پیغمبر روجہ زما دا وانا اجزی بیہی او دروجی جذاب زپ خپل لاسور کو یو لغت پکی بل دے اصوم لی وانا اجزا بیہی یو لغت اجزی بیہی او یو لغت اجزا بیہی اے پیغمبر اصوم لی روجہ زما دا وانا اجزا بیہی او روجہ دار تا بدروجی پا بدل کی زور کر لے کے گم اللہ وی ہاں روجہ دار تا با دروجی پا بدل کی زور کر لے کے گم تا روجہ نہیں ولی دا نو خدا وی زبستاشم چھ زبستاشم نو بلہ سپاتی دی جابستا نہیں دا کائنات مالک چستاشو بلہ سشے پاتی دی جابستا نہیں عزیزانو سخترین عبادت چھ دے اگر روجہ دا دار میاشت رنبہ اورزین بروجہ شروع کی ہاں جی او دیرہ سختہ دا لیکن عجر ان دمرہ دے اللہ دے توفیق را کی اللہ دے توفیق را کی عزیزانو دے گرمائے کے گرانہ دا دے دا خدای پا توفیق بکی گی ار وقت خدای نا توفیق واری چھ خدای دا دمرہ عظیم مشکل تزلان دے وطم یا اللہ توفیق را کی دشپی تراوے پیشمنے سہر مزدوری کول دا دیر گران کا
الا مگر د خدای توفیق. عزیزانو بیا تراوی شل رکعت بازینو کی اتر رکعت کی پدے جزم سرا دلائل ہوئی چھے تراوی اتر رکعت دی شل ندی. عزیزانو تراویم شل رکعت دی اتر ندی. دا ابو بکر او دا عمر نا زیاد سوک نپید, دا عثمان او دا علی نا پا قرآن او پا حدیث زیاد سوک نپید. که خلفاء راشدین و شل رکعت کری دی تصور لسوا کال رستو چم کادر را پیدا شو تو سوی چھے زب قرآن و حدیث دیر خب پوئے گم زکر چھے اتر رکعت تراوی دیر خواہو گو رہے. قرآن چھے دا چاپ مخ کے نازل دے نو دا قرآن پا تفسیر اغوی خب پوئے گی او کنا دا قرآن پا تفسیر دا سور لسوا کال رستو خلق خب پوئے دا اس عقل پاکستان دے و یا رب چھے حکمت اس کے نا کسان کسان شدن یا رب چھے حکمت اس کے نا کسان کسان شدن بحکومت پاکستان ہم بابوان شدن. پاکستان دے دارشی آزادی دے کسوک مفسر کی گیو کسوک محدث کی گیو کسوک فقیح کی گیو تا سو گوری دا سدا سی خلقو تا مفتی سیب خلق ہوئی چھے دا علف نپا بی نپوئی گی آغا تا ہوئی دا مفتی دے قاضی سیب ورتا ہوئی دا علف نپا بی نپوئی گی ہوئی دا قاضی سیب. زمان عزیزانو شہر ناپرسان دے عرب علا پا کی خرسی مفتی دا پارا چھے کم اہلیت پا کار دے چھے مفتی با کم سڑی کپا طول سو بسرحت کے در تاوئن چھے شل پنزیشت علماء بدا سیوی چھا دے مفتی توب قابل دی دا نور طول زما استاغن دی نو دروغ بنی پتے خبرو پوئے گئی پا طول سو بسرحت کے شل پنزیشت علماء بدا سیوی چھا دے مفتی توب قابل دی نور طول زمونگ ورون دی تاستا خو سار سڑے مفتی خکاری او قاضی در تخکاری زکا چھے ملک بے پرسان زما عزیزانو ار سڑے دلتا دے زکی او امام دا دے روجی یا دا اختر فیصلہ چھو کی علماء چھو وقت کی اغوی چھے مالا دے راشی گوان زد سمولانی زد فتوان شمور کولے زد قاضی نہیں نمال قاضی خو نہیں البتا دا قاضیانو دا جماعت امام قاضی نہیں او نے مفتی ہر سڑے بکینی پا دیکلو کی دا چھے دا اس روجہ را لکن ہر کلی استاز با آوازو کی چھے مالا دے راشی گوان اس گوان با بل کارنے کی دشپی با پا جماعتنو کردی چھے ملا سے براشا گوائی میں والا ملا سے براشا تا اس پا تا دی پوری سرونہ دی کدھا خر سرونہ ور پوری تڑی تا اس آقل دی یعنی یو سڑی میاشت لی دلی دا نا با دا خدا پا قاہر اختائی او پا مون پسی بگرزی نمون با بیا فتوی ور کو دا زمون خلق و شرافت تے دا زمون خلق و انسان عزیزانو میاشت یو زیکی یو فیصلہ اوشوا خبر خلاصا زمون پی خور کی خو دا اختر میاشت یو سلطیا کسا گوری ار اختر کی ما سر چکم شادت کی گی قاسم علی خان جماعت کی یو سلطیا یو سلش پیتا یو سلویا دمر گوانی او سباش پید پارا میلان کرے دے یو گوانخ کئے تاسو کشتا سو شتدر کی چی سباش پیلا روجہ کو اختر کے بدر کرا پیداش الکانی می خزون بیا کتلی یو پکراشی ہوئی وی زمان خدم کتلی خورا وستے میں نشت خواست روجہ دے پارا زس چلو کما زسو کم یو دو کسا اس را پاس ای او قسم در کوم چی منگ یاش لی دلی پا پلانا اشپا زس سبا روجہ کوم سبا نزما عزیزانو ہر کی ازماس برمان تخپل زان لہوائی کما تو ہوئے ما تو خود دوے میں اشپی میاشتم سمانخ کاری ما خود نظر کے فرق تاسوی گو رہی ہو منگا ہوئی چی بڑ لہذا پی خور کے ایس سڑے دا ثابت میاش تیرہ شو چی ما دنیا تا ہوئے لے یو سڑے ندے پیدا شوے چاگا ما تا دا اختر دا میاش دروجے دا میاش تیرے میاش تی شادتو کی چی ما پلانا اشپا لی دلی چی علم راگی جی لہذا داشنگر علماء سر شادت شوے دے او داغی پا فتوہ زمونگ عمل مونگ چیر نک مونگ خدا سے اخونان نہیں چی مونگوی چا گوا دی مالم داشنگر نراشی نا علماء دی لوی خلق دے چی اگی سر شادت شو بسلا سا کاغذ ما ترا لے گلے دے چی مونگ سر شادت شوے دے او دی توار دش پی قطی رو جدا دی خبر پوئی دی سبانا بل سبا قطی رو جدا بس مونگ آمن نا و صدق حرام کا میٹائی دا و کا حلال کا میٹائی دا با دی توار پورس کی نی پاگو باندے او بیا پا یو اشتم اشپا با بچی ہو باسی خیال امراغ ہے جی
الگتا سو چرگی چی دا بارہ تاریخ بکے نہیں پاگو بیا با پتہ نہ لگی لہذا زمون علال ملال سر چکار نشتا داشنگر دا علماء دا رزر دا سابق سے پا فتوہ زمونگم فتوہ دا او انشاءاللہ العزیز چے دی توار پا رز بڑن بنائے رو جائی نا کم بیگالا میاش تولی دا نن بیگالا بیارا زی بسم اللہ دا سبا رو جا کیا علم را گئے واغی فتوہ دا زوری صاحب باندے ور کڑے دا چے دا اتوار با دیر شمشی اکتیس ماں بشی آو سبا برو جائی نو سبا شپیلہ تیارے ہو کئی اللہ دی توفیق در کی عزیزانو بلی او کارو کئی روجا چے سنگا پا خوراک سکاک ماتی گی دا بازے علماء و مذہب دے چے روجا پا غیبتم ماتی کا پا روجا کی دی دے مسلمان بد پشی شاہوئی نو پا دیم روجا ماتی دا دا بازے علماء و دام مذہب کا زمان مذہب دا دے چے پی نم آتی گی کا پی نم آتی گی خو بیڑائے غر کی گی روجا پی مجروح شی آگا حیثیت دا روجی چے دے آگا باقی پاتی نشی نو روجا کے غیبت نزان بد چو ساتی تاویلی باویلی نزان بد چو ساتی تلاوت کوئی نفلو نہ کوئی کینی ادھ پرو تو سا ٹولا ہو رہا سی منز ترا پاسا ہو بیا ادھ پرو تو سا دا خوب پر ہو جا کی چھ دے دا بم پا عبادت پتاش ماش رو جا مشغول نہ کئی کرم بورڈ او پچیسی باندے رو جا مشغول نہ کئی رو جا با مشغول ہے یا دا خدا پا ذکر یا پا تلاوت یا خوب یا منز یا خپل روزگار چکم ستا ڈیوٹی دا کار پا بلا خبر ادا دا چھ دا سپیلنی یا اگر باتیں پا دے روجا کی بزان تن لگے کوئی دا سپیلنو والا گردی دکانوں کے سپیلنی لگے کئی عزیزانو دا سپیلنی لگے یا دا اگر باتیں دا خوشبویدار دا لگے ام کزان تا اکو او دا لگے دا چاس پیگمو تا ورغے نو روجا ماتش نو دا سپیلنو لگے او دا اگر باتو لگی با پا دکانوں کے زان تا روجا کے دورا زینہ کوئی کتا سوائی کور کی چی دا پخلے مخلے کی گی خز ورتناستی او لگی پس پیگمو ننو قربان دا شریعت نا شریعت وی ضرورت آغا شید ہے چی ناروام روا کی خزی لکہ دا لگے پس پیگمو ننو تل روا نشی نو دا روجماتی نرست با تا چاہ پخے او کتوائی با پخے گی تو دے خبرہ پوئے گئی روجماتی نرست با لہذا زنانا ہوتا دا لگے کا تیرم شی پی روجائی نماتی گیزے کا ضرورت دے بلکہ زنانا ہوتا اسلام دمرا مراعات ور کڑے دے چی کہ یو خزا دا سی چی خاون دی بدخوئی پا مال گی کمی او زیاد باندی جگڑا کئی نو خزی تا لگا کٹوائی پا جبا سکلم جائز دی چی دا خاون دا جگڑی نزان بچ اور روجہ بہن ماتی پا دے خبرہ پوئی گئی سکل دا مانا نا چی تیری کی از اینا چی خزو تاور شی ورطا دے جواوا تالا خو پکی او گوٹ چیس کلم رواش پا دے غم زانوانا روئی سکل دا مانا نا سکل دا مانا چی کٹوئی کی گوتا دا سی کیا گلتے کی نو جبا کی خدا قوت اللہ ہی خیرے چی خو گو تری خو مالگین او غیر مالگین معلوم دلتا بے معلوم کی بیا با تکانی تکی جبا با صفا کی چی دن نلال نش تا سو پوشی دا درو جے سو خبری وے اللہ دے پکی مونگ تا توفیق را کی